غزل د یای چې نن درویشو د زړه د پټ راز ګلستان په عشقې درته لاړو د خپل نیمګړي ژوند داستان په عشقې مو مخ وینځلی دی د درد او د خفګان په عشقې توس چې لومدنه کې د تور بڼه قربان په عشقې او په لیواني سپي چې ورڅو نو میں خوریچ خدای کو پلیوانی سپیچ ورڅا نو میں خوریچ خدای کو مور سمکړای دای پسپین ټاټر جانان په عشق او چا لکبجا لوانگ په یلا ید وخت ستنیتا پریش د خبر میں چشی گرد وزیرستان په عشق او تو نیولای وی د چال یار ته لوس پسترګې د مو تیری جهار شپتر سبیدان په عشق او د اسویلی تو وی ترار شاتی د خدای ودارتا پښنا اسمون لوند چوداري انسان په عشق د ځنکادن ای بو خپل د کړه رکو چې لیمد مې نکې د سروي زیګر کاپان په عشق او مقتادو چې د غنم رنگ په تور بونه د عشق تجی ایورا تند د متشوا کایو د سواتان په عشق ډیر مننه نظم یا درته عنوان دی یو وشتمه ساده د نوبی د په سرکس کې عمردار هیله زنګیادو د امید پړی ورسته دی د یقین خط خطل یې بروسا واجم نیول یې اعتبار په وین سیر دی په ارمون څلی روړانګ دی پښتو سره جمعه وغستی او په څو قسم رنگ لړلای د حیا د سر ټکرای دی او د رواج په سپین مړمان کې د هندو وسرس پنسی دی سیر چرګل په عشق زنګ شو شنکای خول په ځونکا دندای سالوی د تور سترګې پر اجړی مکشه ورسته شول د کوی کاف د غره ملانګې شوپېرې په جاړو ګرځي د کوی کاف د غره ملانګې شوپېرې په جاړو ګرځي انسانيت مځکه نغښتا سترګوار ضمیر بربود شو څپیا وړای ساتر موت شو سترګوار ضمیر بربود شو څه پیاوړی ساتر موت شو په غوژینه کښې جوړې شیطوني غڼې منځولې د کاسیت په خوله کښې نشته د اقرار ژغونده ژبه د کاسیت په خوله کښې نشته د اقرار ژغونده ژبه په زمونه کښې شوه مردوړه د دولت زهرجنه تبه د ګلونه په وطن کې مینا لوشت په سجدادو ننګ تلور وزره یشتای میش سیره د غیرات کی خود ناموس کپنم وکشل میش سیره د غیرات کی خود ناموس کپنم وکشل رخص پیغله بدرنګای شوي کور په کور جوړه بادای شوي مارګه روشه په پردیش وی په ژوندینی اوم خیای شوي او دا د مود به واسطه ژغلور په لور په وطن وړاند کوي د حجیز یو راته لوړ شي په ځون تیرې کلمې کې لیوانی ژڼي خبر کوي غرڅنۍ سرتورې ګرځي یور مې بال په لړمونه دی په سینا کښې مې زړه پوخ شو په میش سا مې لړې وشوې دا څه بشپړ ترجمای دی د سپژمۍ نه سا وخیږي د دلیل سترګې ړندې دي د نفاق په عدالت کښې د انصاف په تله نسته یوه نفسي توره خپسه د نفاق په عدالت کښې د انصاف په تله نسته یوه نفسي توره خپسه څه جبري لېبې شیري دي مجازي حکمرانېدو د حق سپینې ته په سره ریز د باطل زندۍ ورلویږي د جالي سیلۍ غړېږي زه د ژوند په آخري ژۍ بېلوسا ورته ویلوړیو د دنیونه دامره تانګي چې د خپل لیوانای زړه مې کله کله روتویایي چې په ځنې ځنې خلق ته داسې لیک درته رقم کو چې تاریخ ځنې ګړاپېږي